دغسې شعرونه د ټول ولس ته ډالۍ وي د چا چې مینه تر آهنګه رسي دا به ضرور د یار تر څنګه رسي د چا چې مینه تر آهنګه رسي دا به ضرور د یار تر څنګه رسي دغه خبره په جهاد شروع شوه خو دغه خبره به تر جنګه رسي دغه خبره په جهاد شروع شوه او دغه خبره به تر جنګ رسي او هر یو سړی چې وظیفه ونیسي هر یو سړی تر خپل ملنګ رسي هر یو سړی چې وظیفه ونیسي هر یو سړی تر خپل ملنګ رسي او دغه سړي له مې چانده ورکړې دغه چانده به تر کلنګ رسي لیوال خبره ښه صحیح کړې وي د بعضې خلکو ته بدرنګه رسي قربان شم هایونه نور دغه نوي شعرونه به درته ووایم ټول ولس دې هم ډالۍ وي په دغې وخت مې لیکلي دي چې ما د ژوندون ټول انتظام وژلی ما د ژوندون ټول انتظام وژلی ما خپل ارمان هر یو مدام وژلی اول ښه د مینې درس ورکه بیا یې د مینې په الزام وژلی اولې ښه د مینې درس ورکه بیا یې د مینې په الزام وژلی په خوب کې دغه کلی اور کې وینم د دغې کلي چا امام وژلی په خوب کې دغه کلی اور کې وینم د دغې کلي چا امام وژلی چا یو سړی بېګاله کوره بوتله چا یو سړی څه په آرام وژلی دغه جنګونه دې په ته به مړه شي دغه جنګونو مې ګلفام وژلی لیوال چې چا دپاره امن غوښته لیوال همخغو په ګمنام وژلی لیوال چې چا دپاره امن غوښته لیوال همخغو په ګمنام وژلی ډېره زیاته مننه دغه نور څه شعرونه درته وایم چې مازدیګر زمونږ د کلي عجیبه شان کشاله وه د چا حسن په ګډاو د چا مخ باندې خوله وه زمونږ د کور په خوا کې یو کتار د چنارونو د سپوږمۍ د کور په خوا کې د خوږو اوبو وله وه چې زما لالی وژله یو پیری چرته نه راغلو چې په مخ یې تربوزک و په لاسونو کې اسله وه او بس زما پیژنګلوله چې ګټلی جنګ یې بیله په لیوال باندې یادېږي بس زما پیژنګلوله صرف دومره حواله وه بس زما پیژنګلوله صرف دومره حواله وه نور څه شعرونه درته وایم هایونه د جهل دا تیارې خو د رڼا سره په جنګ دي د جهل دا تیارې خو د رڼا سره په جنګ دي دروغو کلي وران کړه او رښتیا سره په جنګ دي دا کم خلک چې ګوره د مخلوق سره په جنګ دی همدا خلک خو ګوره د الله سره په جنګ دي دا کم خلک چې ګوره د مخلوق سره په جنګ دی همدا خلک خو ګوره د الله سره په جنګ دي دانش اوس راوښایه چې کوم خلک غلط دي دا ولې ټول ولس د دې باچا سره په جنګ دي لیواله زغره واخله خبر کنډو ته لاړ شه نن واړه پښتانه د یو بلا سره په جنګ دي نن واړه پښتانه د یو بلا سره په جنګ دي